سلامونه. د دې ونې هلته دلته ته ستړي مشئ. دا ونې یو خانۍ ګورئ چې موټر سایکل چلولو لپاره خپل لایسنس لري او تر دې غټ او ښکلی حیوان آس هم لرو چې انځورونه کاږي. د حیواناتو هوښیارۍ ته به وروسته ولاړ شو، خو راځئ پیل د اولمپیک په دې تېروتنه وکړو. جیري پیټرسن ته په برطانیا کې د اولمپیک د مشل لیږدولو ویاړ وربخښل شوی و. دغه امریکایي چې اوس په انګلستان کې کار کوي په دې ویاړ دومره خوشحاله شوه چې د اولمپیک د لمانځلو په خاطر یې پر لاس ځان ته ټټو یا خالونه ولګول. خو څوک پوهېده چې د اولمپیک دا یوه کلمه به دومره خواري غواړي. له دې خوارکۍ سره هم هغه نابللې وشوه او ټټو والا ورته د اولمپیک لغت غلط لیکلی دی، داسې غلطي چې بیرته سموالی نه لري. په 4 نمبر ویډیو کې که مو کله فکر وکړ چې غواړئ انځورونه واخلئ، نو په یاد مو وي چې خامخا یې د انځورګر د نوم پوښتنه وکړئ. دا ښکلي انځورونه د جسټن په نامه د 9 کلن آس ښکلي دي. اوس یې د امریکا په انډیانا کې مالکه دومره کوي چې په خوله کې د انځورګرۍ بورس ورکړي، نور دی پوهیږي او خلاقیت یې. د 3 نمبر په ویډیو کې د مکسیکو د ځناورو د سینګار احوال اخلو. دې ته وایي د ځناورو ډله. دا ډله له ځوانو میرمنو او سړیو جوړه ده. دوی په خپله د خپلې خوښې د ځناورو کالي ډیزاین کوي. په ځناورو کې لیوه، زمری او ګیدړې ډېرې لیدل کېږي. د دوی ټول هدف دا دی چې سړک ته له همدې کالیو سره ووځي او خلک له دې ځناورو سره عادي کړي. په مکسیکو کې د ځناورو تر ټولو لویه ډله په مانتیري کې اوسیږي. دغه ځناور وایي دا تر ټولو ښه لار ده چې له حیواناتو سره د انسانانو نږدېوالی او مینه زیاته شي. په 2 نمبر ویډیو کې هغه سپورټ درته لرو چې د خلکو ډېر خوښ دی. لامبو یادوم. دا په انډیانا کې د لامبو سیالۍ ده چې جایزه یې 4500 امریکایي ډالر ټاکل شوی. او په اول نمبر ویډیو کې یو موټر سایکل چلوونکی وینئ چې لکۍ لري. دا سوکي میکسن نومیږي چې موټر سایکل چلوي، خو هغه څوک چې د ترافیکي ګڼې ګوڼې سبب شوی دا نه ده، خو د دې خاڼۍ ده. خاڼۍ یې خاونده هر ځای ته بدرګه کوي او د دې مخې ته د هندارې سره پر یوه بالښت ناستوي. او چې تاسې وارخطا نه شئ، دا کاملا قانوني ده. خپل د چلونې ځانګړې خولۍ ترڅنګ لایسنس هم لري. هلته دلته هم دومره وه، خو په BBC پښتو ټیکي کام کې دې ته ورته نورې ویډیوګانې هم لیدلی شئ. ښه اونۍ ولرئ.